د لوی او بخونکي خدای پرامه په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی په هیواد کې د پانګونې راجلبولو لپاره د حکومت هڅه د لومړي وزیر اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر وایي په هیواد کې پانګونې ته زمینه برابره شوې ده او د اسلامي امارت له راتګ او د امنیت له ټینګښت سره پانګونې او د افغانستان له زیرمو څخه استفادې کولو ته ښه زمینه برابره شوې ده. د کانګو ناروغۍ مثبتو پیښو ډیروالي په اړه خبرداری د کابل پنتاني روغتون کې چارواکي وایي د دې ناروغۍ مثبتې پیښې د ډیریدو په حال کې دي. در دو هفته گذشته بالاتر از 100 نفر به لوحې مشکوک CCHF یا کانګو یا تب خوندهنده داخل بستر شدند. او په سودان کې د بشري حقونو ناوړه وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنه تر اوسه له 3 میلیونه ډېر سودانیان بې ځای شوي او سلګونه ملکیان هم وژل شوي دي. دوی هر شاته د مجرم فکر کوي او مستقیم یې موخه ګرځوي. سلامونه وخت مو په خیر درنو لیدونکو اورېدونکو پام وکړئ د دې ساعت خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه وسم بشپړ خبرونه ویان نوراغا حبیبي د محرم میاشتې او ابا عبدالله حسین رلترنهو د ویرجنۍ له رانږدې کېدو سره هممهال دینی عالمان ټینګار کوي چې باید اسلامي امت د عاشورا نهضت په محوریت د یو بل ترڅنګ د دینی او اسلامي ارزښتونو تبلیغ په برخه کې ګام پورته کړي. دوی د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د المسیح پاڅون له اسلامي ارزښتونو په دفاع کې یادوي. وایي له دې ورځو لمانځنه د هر مسلمان دینی مسؤلیت دی. له دې سره په هیواد کې د اسلامي مذهبونو پیروان ټینګار کوي چې باید د محرم لسیزه او د حضرت ابا عبدالله حسین رضی الله عنه له پاڅون څخه په شاندار توګه لمانځنه وشي. د محرم الحرام میاشتې تر پیلېدو دوه ورځې پر تورې د وینې د بریا میاشت، هغه میاشت د اسلام مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم لمسیح د خپل جد د دین ژغورنې لپاره پاڅون وکړ. اوس د دې ورځو په درشل کې د ښار په کچه چمتووالی د تیرو کلو په پرتله پیکه په نظر رسي. د ښار په کچه د بیرغونو او په تورو ټوټو د پوښلو دروازو څخه کوم خبر نشته، هغه وضعیت چې پوښتنې راولاړې کړي دي. آنهایی که رفتن کار حسینی کردند، مایی که ماندیم باید کاری زینبی بکنیم. حضرت زینب سلام الله علیها چی میکردند؟ تبلیغ از دین کردند. دینی آلمان د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه و سلم د المسیح پاڅون له انحرافاتو د اسلام مبارک دین د ژغورنې او له اسلامي ارزښتونو د دفاع لپاره یادوي. دوی وایي له دې ورځو نمانځنه د اسلامي امت مسؤلیت دی. من حیث یک طلبی مربوط به مکتب اهل سنت و الجماعه در رابطه با دهی محرم هیچ تفاوتی بین شیعه و سنی نداره، بلکه گرامی داشت از این روز ارتباط به عام امت اسلامی میگیره، چی پیروی هر مذهبی بوده باشه، هر حلق قوم و زبانی بوده باشه، این دهه و حرمت این دهه بالای هر یکی از مسلمان ها لازم است. هیوادوال هم له محرم ورځو نمانځنه د دین تبلیغ او په ټولنه کې د اسلامي ارزښتونو د خپراوي لپاره غوره فرصت یادوي. وایي د حسیني عاشورا نهضت یوازې په یوه مذهب او قوم پورې اړه نه لري، بلکې په ټول اسلامي امت پورې اړه لري. هدف عمومي م دغه و چې خلک ته د دین لاره وښیي او اسلام صحیح په ټولو ته په هغه اصلي ډول واضح او شرح کړي. امام حسین د دین د خپل دین د خاطر د اسلام د خاطره، هغه د دې د خاطر نه دی چې دا شیعه دی دا سنی دی، د ده دپاره نه دی جنګېدل، هغه د اسلام د خاطره، د یو اسلام د یو قرآن په خاطر. د محرم الحرام له ورځو او د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د المسیح له پاڅون هر کال د اسلامي مذهبونو د پیروانو په ګډون سره د ورورګلوۍ او قوت په فضا کې لمانځنه کیږي او د حکومت لوړ پوړو چارواکي هم په دې تړاو جوړو شویو مراسمو کې ګډون کوي. شخصیتی کې خون جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم درگاهش میدوي،
لکه تیرکال ده حکومت الورپوری چارواکی شیر محمد عباس سنزی ده محرم په لسمنی ته ده خاتم النبیین صلی الله علیه و سلم په علمی حوزه او ده خاتم الانبیا په حسینیه کې په ګډون سره ده شهیدانو ده سالار پاتون پرده خبری وکړي. بشعل رای ما، چراغ رای ما، امام حسین علیه السلام است. ای جای شکل خداوند محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم و اهل بیت از او در قلب ها و دل های ما بیندازد تا ما با اهل بیت و با جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت بکنیم. و هیچ کس مسلمان کامل شده نمیتونه و ایمانش کامل نیست تا محبت از اینا در دل هایشان نباشد. خداوند محبت از اینا در دل های ما بیندازد. لدی سره دینی آلمان ټینګار کوي چې باید ټول اسلامي امت د حسیني عاشورا ښوونځي په محوریت د همپالنې او قوت په فضا کې په ټولنه کې د اسلامي ارزښتونو خپراوي لپاره ګام پورته کړي. هغه ښوونځی چې نه یوازې د مسلمانانو بلکې د ټول بشریت لپاره یو مهم پیغام لري. ما بهره خوبی داشته باشیم، هم در جهت اقامه عزاداری و هم برای استحکام بخشیدن روابط مسلمان ها در میان همدیگر و با حفظ وحدت و برادری تا بتوانیم که ما با محوریت عاشورا و مکتب عاشورا استفاده را به نفع اسلام و مسلمین و به نفع کشورمان داشته باشیم. په افغانستان کې اخوت او ورورګلوي د سیمې په ټولو هیوادونو کې بې ساري ده. د نفاق او بیلونې لپاره د بهرنیو چلوټو سربیره خلکو د کلونو کلونو لپاره د یو بل تر څنګ په ګډ ژوند سره له دیني او مذهبي مناسبتونو نمانځنه کړې ده. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دوهم نړیوال نندارتون نن په کابل کې پرانیستل شو. د لومړي وزیر اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر د دې نندارتون پرانیستلو موخه د کورنیو محصولاتو او د هیواد له پانګوالو ملاتړ ښودلی او له پانګوالو یې غوښتي تر څو په افغانستان کې ترلاسه شوی سوداګریز فرصت څخه ګټه پورته کړي. په کابل کې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دوهم نړیوال نندارتون په دې نندارتون کې کورني محصولات او توکي نندارې ته وړاندې شوي او موخه یې د کورنیو محصولاتو څخه ملاتړ ښودل شوی دی. د دې نندارتون پرانیستلو پر مهال د لومړي وزیر اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر وایي د امنیت له پلوه په هیواد کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې او پانګوال باید له دې فرصت څخه ګټه پورته کړي. او د اسلامي امارت له راتګ او د امنیت له ټینګښت سره پانګونې او د افغانستان له زیرمو څخه استفادې کولو ته ښه زمینه برابره شوې ده. و همچنان دیگه دوستایی که هستن دعوت بدیم، بهترین وقت سرمایه گذاری در افغانستان است. این برنامه ای که امروز الحمدلله در افغانستان است فکر میکنه در دیگه کشورها پیدا کرده نمیتونی. د لومړنیو راپورونو پر اساس د کال په لومړنیو څلورو میاشتو کې د هیواد په صادراتو کې 60% ډیرښت راغلی. هممهاله د سوداګرۍ خونې مشر وایي تیر کال بهرنیو هیوادونو ته افغانستان شاوخوا 2 میلیارد ډالر صادرات درلودل. هممهاله نوموړي له سرپرست حکومت څخه غوښتي تر څو پانګوالو ته د کورنیو محصولاتو صادرولو په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. پالیسي باید بر محور افغانستان خودکفا، افغانستان معدل مالت به صادر کننده ترتیب و تنظیم گردد. لذا زمینه صادرات اقلام تجارتی صنعتی کشور از قبیل سنگهای قیمتی، میوجات تازه و خشک، زعفران، صنایع دستی، قالین، گیاهای طبیعی و سایر اقلام تجارتی افغانستان در بازارهای منطقه و جهان فراهم گردد. با بروکراسی های اداری در ادارات نقطه پایان گذاشته شود. بلخوا پدین نندارتون کې یو شمیر ګډون کوونکي له چارواکو غواړي ترسو له هیواد بهر نندارتونونو کې د دوی ګډون لپاره زمینه برابره کړي. ویزا برای ما دستگیری نمیکنه که ما به نمایشگاه بین المللی اشتراک بکنیم. ولی همین نمایشگاهی هم که در داخل برگزار میشه خیلی خوب است. اگر ممکن باشه که نمایشگاه را بتانند که گسترش بتند در تمام ولایات، چون مردم ما قالین افغانی را هنوز خوب نمیشناسند. تمام مردم از قالین ماشینی استفاده میکنند.
اگر شوه که قالینا معرفی شوه برای مردم به تمام ولایات که مردم هم استفاده کنه از تولیدات خودمون. ډیر مثبت تاثیر لري او د داخلي تولید د حمایت لپاره یو شګام دی او خلک د جېڅ خاګای پیدا کوي او د دې اعتماد پر خپل پروډکټ یا پر خپل تولید د داخلي تولید وطني تولید باندې پیدا کیږي. نو موږ امید لرو چې د دې مؤثریت زیات وي او خلک به د جېڅ خاګای پیدا کی او خپل کورنی تولیدات باندې به اعتماد کوي او دا به کاری ان شاء الله. د غنن دارتون به تر راتلونکو شپږو ورځو لپاره د لیدونکو پر مخ پرانستلای وي او هیوادوال کولای شي له دې نندارتون څخه لیدنه وکړي. د یادونه ورده چې د غنن دارتون د یو شمېر هیوادونو لکه ترکمنستان، ترکیه، پاکستان او ایران استازو په ګډون پرانستل شو. په کابل کې د روسیې سفیر د افغانستان په اړه د مسکو فارمیټ غونډه کې د ګډون په موخه د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ته بلنه ورکړې ده. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقی د روسیې له بلنې منندوی کړې ده او زیاته کړې ده چې د مسکو ناستې په سیمه کې د همغږۍ په رامنځته کولو کې اغیزناک رول لوبولی شي او همدار راز یې هیلهمندي څرګنده کړې چې دواړه هیوادونه له دې ناستې سمه ګټه پورته کړي. دا په داسې حال کې دی چې له دې وړاندې د مسکو فارمټ ناستې د کابل له پلاوي پرته ترسره کېدې. د مسکو فارمټ له پنځمې غونډې د روسیې کوربه توپ هغه ناسته چې دا ځل له کابل څخه هم د ګډون په موخه بلنه شوې ده. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي په کابل کې د روسیې سفیر د بهرنیو له چارو سرپرست وزیر سره د لیدنې پر مهال نوموړي ته دې ناستې ته بلنه ورکړې خو د دې ناستې نیټې په اړه یې څه نه دي ویلي. دیمیتری جیرنوف د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو له محترم وزیر مولوی امیرخان متقی صاحب سره وکتل. په پیل کې د روسیې سفیر د افغانستان په باب د مسکو پارمیټ د راتلونکي ناستې په اړه د بهرنیو چارو وزیر ته معلومات وړاندې کړل. همدارزی په دې ناسته کې د روسیې سفیر د بهرنیو چارو وزیر ته د افغانستان په تړاو د مسکو پارمیټ په راتلونکي ناسته کې د ګډون بلنه هم ورکړه. اولینه کې کشورهای منطقه یک سیاست مستقلانه ای از غرب و اروپا را در پیش گرفته و می خواهد که سطح روابط کشورهای منطقه با افغانستان ارتقا پیدا بکنه و دارای یک مرحله بهتر از روابط کرده. یو شمیر بیا د مسکو فارمټ ناستې ته د کابل پلاوی بلنه مثبت ارزوي وایي. دا غونډه به د یو شمیر سیمې هیوادونو بې ځوابه پوښتنو ته ځواب ووایي. د دوی په باور دا تر ټولو ښه فرصت دی تر څو د کابل مشران په دې ناسته کې د سیمې هیوادونو مشران له کابل سره تعامل ته وهڅوي و تعهدات طالبها برای عملی ساختن از این شروط در کنفرانس فرمات مسکو برای جهان در ماه آینده چی هست؟ اینا واقعا چی تعهدات و چی وعده هایی را میسپارن برای کنفرانس مسکو که باعث قناعت اعضای و مشترکین از او کنفرانس شود، کشورهای مهم منطقه که در اطراف افغانستان شود تا اونا گام های عملی برای شناسایی یک حکومت و حاکمیت ملی در افغانستان بردارن. هم حالا یو شمیر سیاسی چارو شنون کی بیا وی د مسکو ناست په افغانستان کې د ثبات د ټینګښت د سیمې هیوادونو او کابل ترمنځ د همغږۍ لپاره مثبته پیلامه ده. له دې هر څه سره دغه ناسته په 2018 کال کې د افغانستان د سولې او ثبات په اړه د خبرو لپاره پیل شوې وه او دا ځل حکومت هیله څرګنده کړې چې کابل او مسکو به د ډیپلوماتیکو اړیکو په چوکاټ کې له دې غونډې ښه ګټه پورته کړي. و سم پام وکړی سولندو خبرونو ته. اوچا اعلان کړی دی چې افغانستان د نړۍ یو له هغه هیوادونو څخه دی چې د اقلیمي بدلونونو په وړاندې تر ټولو زیانمنونکی دی. دغې ادارې نن سې شنبې ویلي افغانستان د نړۍ د هغه لسو هیوادونو په کتار کې دی چې د اقلیمي بدلونونو او طبیعي پیښو سره مخامخ دی. د اوچا په وینا د سختې وچکالۍ لمن په غوړېدو ده او همدا لامل دی چې لوږه په دې هیواد کې مخ په ډیرېدو ده. د هوا پیژندنې ادارې د کابل په ګډون د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د ګردوړو او بادونو په اړه خبرداری ورکړی. د دې ادارې وړاندوینې له مخې په هرات، فراه، هلمند، کندهار، زابل، غور، بامیان، دایکنډي، کابل، بلخ، کندوز، بغلان، پروان، کاپیسا او پنجشیر ولایتونو کې به دغه بادونه او دوړې په یوه ساعت کې له 20 تر 50 کیلومترو چټکتیا ولري.
او د پنشیر ولایت د امیر اختیار یاسد په دغه ولایت کې د چچک ناروغي د خبرېدو څخه خبر ورکړی. د پنشیر ولایت امیر اختیار یاسد د معلوماتو له مخې تر دې مهاله او یا ماشومان او دولس لویان په دې ناروغۍ اخته شوي دي. سینه بغل، مغزي التهاب، د پوستکي عفونت د دې ناروغۍ له نښو څخه شمېرل کېږي چې د ټوخي، پرنجي او مستقیمې اړیکې او د پوستکي ټپونو له لارې له یو کس څخه بل کس ته خپرېږي. ویل کېږي واکسین کول د دې ناروغۍ د مخنیوي یوازینۍ لاره ده. روغتیا نړیوال سازمان په تېرې وونۍ کې د کانګو ناروغۍ له امله د نهو کسانو له مړینې خبر ورکړی. بیا سازمان همدارنګه ویلي چې څلور پنځوس نور کسان پر دې ناروغۍ اخته شوي دي. د کابل پانتاني روغتون کې ډاکتران هم د دې شمېرې په پخلي سره وایي چې په پلازمینه کابل کې په کانګو ناروغۍ د اخته کېدو ګراف لوړ شوی دی. د کانګو تبه هغه حیواني ناروغي چې د څارویو او یا هم د غوماشو د نیش له لارې انسان ته لیږدول کیږي. په نوي مورد کې روغتیا نړیوال سازمان په تېرې یوه اونۍ کې په هیواد کې د دې ناروغۍ له ډېرېدو خبر ورکړی. دلته هم د کابل په انتاني روغتون کې ډاکتران د دې ناروغۍ د لمنې پراخېدو پخلی کوي. وایي چې له لوی اختر وروسته د دې ناروغۍ مثبتې پېښې له اوبو څخه څلوېښتو ته لوړې شوې دي. بعد از سپری شدن عید قربان یعنی از 6 الی 7 نفر که داخل بستر داشتیم اینا به 40 نفر رسید و همچنان واقعاتی که ما داشتیم تقریبا در دو هفته گذشته بالاتر از 100 نفر به لوحه مشکوک سی سی چف یا کانگو یا تب خوندهنده داخل بستر شدند. تب د خېټې پړسېدل، د سر او پښو درد د دې ناروغۍ نښې نښانې ویل کېږي. یو شمېر ناروغان چې دلته د کابل په انتاني روغتون کې بستر دي هم وایي چې له لوی اختر وروسته په دې ناروغۍ اخته شوي دي. عید یک دو دانه ګوسپنده کوشتیم خلاص، بعد از هیچ چی نمیکردیم که ما مریض باشیم ما چی باشیم. فقط یک شو عملا یک بجه اینمی چی سریم آمد اینمی تاق سریم عمل لرزه ما صبح کی 4 بجه باز خوب شدیم. باز که خوب شدیم، باز که چای خوردیم، باز سریم آمد. شما گوشت و قربانی لایی کردن، همه گوشت و قربانی رو ما ریزه کردیم. بدن این مرض به ما سراحت کرده. له ډېرې له څارویو سره اړیکه او د روغتیایي سپارښتنو نه مراتول په هیواد کې د دې ناروغۍ د لمنې پراخېدو عوامل ویل شوي دي. که پیشگیری کنه اونا را زیاد مد نظر نمیگیره، مثلا حیوان یا گوسفند را که ذبح میکنه زیاد توجه نمیکنه، دستش خون میشه یا دستکش نمیپوشه، عینک نمیپوشه، یک پیشبند وجود داره اونو باید بپوشه. اینی چیزا در مجموع باید یارا تمام شده نظر بگیره. له دې سره د بل هر چا په پرتله قصابان ډېر د دې ناروغۍ له ګواښ سره مخ دي. تر اوسه لسګونه قصابان په کانګو ناروغۍ اخته شوي او په یو شمېر مواردو کې یې ژوند اخیستی دی. باید د سایه مربوطه یک کشترخانه استاندارد ملی پاک داشته باشه و دواپاشی کنه. ای مواشی که در اینجا است اکثرش از پاکستان از دیگر جایهای ګرمسیل میایه مرض به خود داره. خیلی مردم کشت. امیال هم در شفاخانه هم تانی که برین. بسدها همی قصابا را مردم غیره را جلابا را کلگش همی مرض گرفته. دیگه مجبوری است که چطور کنیم خانه ما کرایی است. دیگه اولادار است همی نمیدیم. من دیگه لغمه الال پیسه خود پیدا میکنیم خدا میره بانست. د روغتیا نړیوال سازمان د شمیرو پر بنسټ د روان کال له پیله تر دې دمه په هیواد کې د کانګو ناروغۍ 440 نوي مثبتې پېښې ثبت شوي دي او له امله یې 40 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د کندهار ولایت ښاروالي وایي د دې ولایت په ښار او 15 ولسوالیو کې د 10 بیا رغونو پروژو کار دوام لري چې پکې 10,000 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. هم مهاله د کندهار میشتي د دې پروژو له سستوالي شکایت کوي. وایي د یادو پروژو چارې خواره په ځنډ سره پرمخ روانې دي. دوی وایي د دې پروژو ته باید چټکتیا ورکړل شي. د کندهار ولایت مرکز او ولسوالۍ کې د 10 پروژو کار دوام. د کندهار ولایت ښاروالۍ شمیرو په اساس له 10 پروژو څخه 14 پروژو مالي لګښت چې 353 میلیونه افغانۍ کېږي د ښاروالۍ او پاتې 15 پروژو مالي لګښت چې 2.2 میلیونه ډالره کېږي د همکارو موسسو له لورې ورکول کېږي.
کندهار شروالی پر روان سوار لسو دوا هجری شمسی کال کې یو دیرش ستری پروژه را پیل کړی دی. په دغه یو دیرش سترو پروژه کې تقریبا شپارس پروژه چې دی دا د کندهار شروالی په مالی دګر سره مخ روان دی، او پنځلس پروژه چې دی دا د موسسو په مټ سره یا د موسسو په مالی لګر سره مخ روان دی. په دې پروژو کې کابو وزره کسان ته د کار زمینه برابره شوې ده. هغه کارکوونکي چې په دې پروژو کې کار کوي وایي که څه هم د دوی حقوق کم دي، خو د هیواد اقتصادي وضعیت ته په کتو اړ دي تر څو په دې پروژو کې کار وکړي. هغه درې څلور میاشتې مخکې زه بې کاره وم، نو دا درې میاشت کېږي چې اوس په دغه سړک په دا پروژه کې شوې ښه راخسته وم، نو بس د هغه درې میاشتې کور ته یې ولاړم روزي او دغه پیدا کوم. د کندهار ښار ولای په داسې حال کې د یو دیرش پراختیایي پروژو کار دوام څخه خبر ورکوي چې د دې ولایت اوسیدونکي د یادو پروژو چارو له سستوالي څخه شکایت کوي. د حکومت زموږ د غوښتنه ده چې دا سړک ژر جوړ کړي. موږ کارونه ډېر سره خراب دي، څلور زره افغانۍ خرید راځي کرایه ورکوم، دا درې میاشتې ما یو لسې جفه نه دی اچولی. وطن دی ډېر څه دی، دا سړک جوړ شي ما دا یوه خبره کستا دا سړک دا رقم دی درې میاشت کېږي یا څلور میاشت کېږي کار یې شروع شي، پر نیمه یې کار ولاړ دي. شل ځای په ښار کې کارونه کېږي، موږ د ښاروالۍ څخه غواړو دا کار یو ځای شي، چټک شي، او موږ د خپلو دوکاندارانو کار په زمینه باندې کوو. دغه رقم زموږ دوکانداري وي چې تک تک ولاړې دي، غرم نو د دوکان به تړلو ته مجبوره کړي. هم مهاله د کندهار ولایت ښار والی د دې ولایت اوسیدونکو شکایت په ځواب کې وایي چې ډیری بیا رغونې پروژې وخت ته اړتیا لري. په سودان کې د نښتو په ترڅ کې د هیواد د پوځ استازي د چټک غبرګون سرتیرو له پلاوي سره د خبرو لپاره د سعودي عربستان جدي ښار ته ستانه شول. تر اوسه د چټک غبرګون سرتیرو د پلاوي ستنېدو په اړه څه نه دي ویلي. د واک پر سر د دوه جنرالانو ترمنځ جګړې تر اوسه له درې میلیونه ډېر کسان بې ځای کړي دي او سلګونه ملکیان هم وژل شوي دي. ملګرو ملتونو اعلان کړی دی چې په دې موده کې د جګړې کلو لورو لخوا د تیریو وژنو او له قوانینو د سرغړونې شاهد وو. د سودان پلازمینې کنټرول د وسلوالو کسانو په لاس کې. خارتوم هغه ښار چې د سوځېدو په حال کې دی. هره ورځ د دې ښار له بېلابېلو برخو څخه د دودونو لوګي اسمان ته پورته کېږي او په هره کوڅه کې تاوتریخوالی دوام لري. هغه خونړی تاوتریخوالی چې د واک ترلاسه کولو لپاره د دوه جنرالانو ترمنځ پیل شوی دی. دواړو لورو تر اوسه په کراتو له اوربند سرغړونه کړې ده. د وضعیت آرامښت لپاره د افریقایي هیوادونو هڅو هم کومه پایله نه ده درلودلې. کارپوهان پر دې باور دي چې جنرال برهان او همدان دقلو دواړه یوه فرسایشي جګړه ټاکلې ده او هیله مند دي چې د خبرو میز پر سر به ډېر امتیاز ترلاسه کړي. د سودان پوځ له اونیو خبرو وروسته تېره میاشت د سعودي عربستان جده ښار پرېښود، خو اوس راپورونه وایي چې دا پلاوی بیرته جده ښار ته ستون شوی دی تر څو د امریکا او سعودي عربستان په منځګړیتوب د چټک غبرګون سرتیرو له استازو سره خبرې پیل کړي. د ملګرو ملتونو سازمان د راپور له مخې له زناوري جګړې او پراخې غلا د تیښتې لپاره یو اعشاریه اووه میلیون کسان له پلازمینې خرطوم بهر شوي دي، خو میلیونونه کسان لا هم په ښار کې پاتې دي او په خپلو کورونو کې پناه اخیستې ده. خو نور ښارونه له هغې ډلې دارفور هم د پراخو نښتو شاهد دی. له بشري حقونو د سرغړونې او جنګي جنایتونو په اړه له بېلابېلو سیمو ټکان ورکوونکي راپورونه خپرېږي. له اپریل میاشتې چې جګړه پیل شوې، د ملګرو ملتونو سازمان د بشر حقونو دفتر د پنځوسو میرمنو پر وړاندې د تاوتریخوالي معتبر راپورونه ترلاسه کړي دي. داسې راپورونه ورکړل شوي چې د برید پر مهال پر شلو میرمنو تیری شوی او د میرمنو او نجونو اختطاف ډېر شوی دی. چپاول او غلاو تیری د خوړو نشتون او پر لپسو نښتو د دې جګړې پای ته رسېدو برخلیک تیاره کړی دی. تر اوسه له درې میلیونه ډېر کسان د دې جګړې له امله بې ځای شوي دي. زه د هغه دېرش کسیزې ډلې په منځ کې وم چې د وسلوالو اورپکو له هغې ډلې د چټک غبرګون په امر مو مړي پټول. په ښار کې ورته نورې شپږ ډلې هم وې چې پر مړو یې دوا شیندله، په پلاستیکونو کې پوښل او په لاریو کې یې ځای پر ځای کول. په نیمه ورځ کې د سودان په سویل پرته دارفور سیمه کې هم یو ډله ییز خبر چې پکې نوي کسان ښخ شوي وو کشف شوی دی. د رسنیو نشتون سربیره هغه خبرونه چې له دې هیواده خپرېږي وحشتناک او ټکان ورکوونکي دي.
ما څلور ماشومان درلودل چې د برید مخه وګرځېدل. دوی وروسته زه وڅارلم او ما خپله لویه لور او دوه زامن اوره کړل. دا پیښه اوولس ورځې وړاندې رامنځته شوه. دوی تر اوسه نه دي رارسېدلي. البته موږ هغه کسان چې د برید مخه ګرځي او ورکېږي مړه حسابوو. دوی هر چاته د مجرم فکر کوي او مستقیم یې مخه ګرځوي. د ملګرو ملتونو د راپور پر بنسټ لووسه او دیرش زره ډیر سودانیان د جګړې او نښتو له امله له د هېواده بهر مصر، چاد، سویلي سودان او ایتوپیا ته کډه شوي دي. نږدې 2.5 میلیونه نور جمعیت هم په کور دننه سودان کې بې ځای شوی دی. چین په نړۍ کې د ټولو ستونزو ریښه د ناټو تړون پراختیا لپاره د هڅو دوام بولي. په ملګرو ملتونو کې د دغه هیواد استازي د شمالي اتلانتیک باندې په نیوکې په بڼه ویلي چې ناټو له هغه جغرافیایي حدودو څخه چې په اصل کې پلان شوي وو تیری کړی او اوس په ټوله نړۍ کې د خپل ځواک د ښودلو پلان لري. ژانګ جون خبرداری ورکړی دی دا کړنې باید د سیمې او نړۍ پر امنیت منفي اغېزه پرېباسي. هغه همداراز ټینګار کړی دی چې ناټو د نړیوالو قوانینو په پلي کولو سره د هیوادونو په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي او جګړې ته لمن وهي. د سختې ګرمۍ په ترڅ کې د نړۍ ډېری هیوادونه په خپل تاریخ کې تر ټولو ګرمې ورځې تجربه کوي. متخصصینو هم وړاندوینه کړې ده چې د نړۍ په یو شمېر برخو کې به د هوا تودوخه په لوړو ریکارډونو سره ماته شي. یو شمېر اروپایي هیوادونو د خپلو ښارونو لپاره د ګواښ خبرداری صادر کړی او یو شمېر نورو هم د سیلانیانو لړۍ درولې ده. د چاپیریال ساتنې فعالین هم خبرداری ورکوي که چیرې اقلیمي بدلونونو ته پاملرنه ونه شي نړۍ به له بېسارې تودوخې او پراخو تلفاتو سره مخ شي. په سویلي کوریا کې د بېسارو سیلابونو راوتلو له امله د لسګونه کسانو مړینه د طبیعت غصه، داسې مهال چې بشر یې په راپارولو کې د بل هر وخت په پرتله رول لري. دا هم په دې ورځو کې د هند وضعیت دی. یو شمېر سیمې د ویجاړوونکو سیلابونو شاهدې دي او یو شمېر نورې برخې د سختې تودوخې. ډېری آسیایي هېوادونه په دې ورځو کې له سختې سوځوونکې تودوخې سره لاس او ګریوان دي، هغه تودوخه چې په تاریخ کې شاهد نه وو. هیڅ شک شتون نه لري چې اقلیمي ناورین د دې سختې ګرمۍ چې اوس یې موږ تجربه کوو تر ټولو اساسي عامل دی. اروپایي هیوادونه هم له سختې تودوخې سره مخ دي، له ایټالیا نیولې بیا تر آلمان، اسپانیا او یونان پورې. د یونان په پلازمېنه اتن کې یو شمېر د سیلاني مرکزونه او پارکونه د سختې ګرمۍ له امله تړل شوي دي. دلته ګڼ شمېر خلک راټول شوي دي. هیله مند یم چې څوک ناروغ نه شي. تودوخه ډېره ده او یو ګواښونکی وضعیت یې رامنځته کړی دی. هممهاله ایټالیا د خپلو 15 ښارونو لپاره خبرداری صادر کړی دی. تمه کیږي چې په راتلونکو اونۍ کې د تودوخې بله څپه اروپا رالاندې کړي او نوی ریکارډ ثبت کړي. د وړاندوینې له مخې ایټالیا، اسپانیا، فرانسه، آلمان او پولند به له سختو شرایطو سره مخ شي، په داسې حال کې چې د تودوخې راڅرګندتیا طبیعي ده خو د ځمکې تودوخې له امله یې پړاوونه تکرارېدونکي کچې ډېره او اوږدوالی او جغرافیې پراخه شوې ده. په ټوله کې خلک درکوي چې دا یو ریښتونی ګواښ دی او وضعیت به لا پسې ناوړه شي. امریکا هم د خپل تاریخ تر ټولو سخته ګرمي تجربه کوي. په دې هېواد کې د سړوالي له برېښنایي وسایلو ګټه هم ډېره شوې ده. تمه کیږي امریکا د یک شمې په ورځ د بېسارې تودوخې شاهد واوسي چې کولی شي د دې هېواد په سویل لویدیځ کې بېسارې ریکارډونه ثبت کړي. نږدې 13 میلیونه امریکایانو خبرداری ترلاسه کړی دی تر څو د سختې تودوخې له امله د ځان په فکر کې واوسي. موږ باید په بیړې سره په فضا کې د ګلخانهیي غازو خپراوی بند کړو، ځکه دا کولی شي په راتلونکي کې ډېرې ستونزې رامنځته کړي. له شک پرته موږ باید د تودوخې نویو ریکارډونو ثبت شاهد واوسو. تودوخه خاموشه قاتل دی. په همدې حال کې د کاناډا ځنګلونه لا هم د اور په لمبو کې سوځي. په دې هېواد کې د سوځول شوي ځنګل پراختیا له 10 میلیون هکتار اوښتي چې د فرانسې یو پر 15 خاورې سره برابره ده. د اورلګېدنه هم د سختې ګرمۍ له امله ده. دلته د سویلي افریقا په پلازمېنه جوهانسبورګ کې د واورې ولیدل.
هغه خار چې للسی زورا هیسی د کال په دی وخت کې د واوري وریدنې شاهد نه وو. نړۍ نن په هغه اور کې سوځي چې خپلې لګولې دی. بډای هیوادونو له یو بل سره د سیالیو په خاطر چاپیریال ساتنې ته شا کړي او طبیعت هم بشر ته په غوسه. او په پای کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی یو ځل بیا په هیواد کې د پانګونې راجلبولو لپاره د حکومت هڅه د لومړي وزیر اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر وایي په هیواد کې پانګونې ته زمینه برابره شوې ده. او د اسلامي امارت له راتګ او د امنیت له ټینګښت سره پانګونې او د افغانستان له زیرمو څخه استفادې کولو ته ښه زمینه برابره شوې ده. د کانګو ناروغۍ مثبتو پیښو ډیروالي په اړه خبرداری د کابل پنتالي روغتون کې چارواکي وایي د دې ناروغۍ مثبتې پیښې د ډیریدو په حال کې دي. در دو هفته گذشته بالاتر از 100 نفر به لوحې مشکوک سی سی چف یا کانګو یا تب خوندهنده داخل بستر شدند. او په سودان کې د بشري حقوقو ناوړه وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنه. تر اوسه له 3 میلیونه ډېر سودانیان بې ځای شوي او سلګونه ملکیان هم وژل شوي دي. دوی هر شاته د مجرم فکر کوي او مستقیم موخه ګرځوي. درنو لیدونکو اوریدونکو دا تر دې مهاله څو کورني او بهرني خبرونه چې تاسو ته وړاندې شول ملتیا مو مننه. پاتې وخت مو نیکمرغه.